مړه مینه دی خوخه زما بچی مړه مینه دی خوخه زما باندې کوم قیامت تیر شو دا دی مل راکی ما سره پری خودلا په ما باندې قیامت دونه زما زمان شرف نوم دی فقیر آباد کې اوسېږم دین مار کړل دا ما سوې راوسته دی په ما باندې کوم قیامت شو یو اوسې کې مړه بس بد حال دی خدای قرآن ته وکړ دا ویکسینیشن بند کړه یار دا د چا پروپاګاندا دا سال دی دا سال حوال دی یار برای مهربانی ما ته کور ته راونه لېږئ خدای ته وګورئ ګوره ذمهوار به بیا تاسو پخپله یې که موږ پولیس والا پخپله ورپسې راځي په زور باندې وال کوي ټکول کوي چې دا ورکوي ولا په زور باندې او لګیا دی بول چېنې وایي چې دا په منګړت دی تاسې په ګسجي ته جاک ته وایم په ما باندې قیامت تېر شو دا مې زوی دی کیمرا ورته پولیس ته تار کړ هغوی را ته بیا وویل که نه وي تاسو څو کسان موږ ورته وویل چې پوره پچپن کسان یو بل هغه راته وویل وی پولیو درته واچوم موږ ورته نه وکړه هغه راته په زوره واچوله اشنغری تانی نظر آغلیم اپوزیٹ علی گڑھ پبلک سکول دا زما ماشومان دی یو پا تری کی دی یو پا سکس کی دی ڈی سی سی بوسر آغلیم پا زور باندی ساز کې چولی دی رور می دا زما زوی د دنه تاسو کدی خو دروغ نه وای کزم دا به او شش او واپس کور د نه را پری خو کور ته نه را پری خو نی باثروم ته پری خو نی واشروم ته را پری خو علی گڑھ پبلک سکول دی ڈی سی سی براغله او ایس سی سی ټول پخپل راغلی دا یوس مارا وستی دلته کې هسپتال ته دغه پر نور او دلته کې سم نشته رورا نو د دې زمون دوه ماشومان نه مهرباني دی وکي د دې لیبارټری ټیسټ وکي بیا دې وروړي بیا دې خلکو ته اچي کنه نه لیبارټری ټیسټ نه یې سم نه او خلکو ته راځي کور به ګوره چي.